په تیرو نږدې دوو کلونو کې تهران په وار وار د هلمند له سینده د خپلې حقابې په تړاو ناخوښي څرګنده کړې ده، خو په وروستیو څو ورځو کې دا مسله د کابل او تهران ترمنځ ډېره ګرمه شوې ده. په دې تړاو د ایران د ولسمشر له پرونیو توندو خبرو وروسته اوس د اسلامي امارات ویاند وایي دا ډول خبرې د دواړو هیوادونو سیاسي اړیکې زیانمنوي. د اسلامي امارات ویاند ذبیح الله مجاهد وایي افغانستان د 1350 لمریز کال د تړون له مخې د ایران حقابه ورکوي، خو اوس د وچکالۍ له امله د هلمند سیند اوبه کمې شوې دي. حرفی که امارات اسلامی میزنه وقتا را میبینه، درک میکنه، آب را میبینه، سطحشه بایدی پذیرفته شده، میار است که برشان گفته شده. برصورت تو هنوز هم ما طرفدار گفتمان دهی راستا هستیم، ولی تهدیدات ولی الفاظ نامناسب را استعمال کردن و خیر هر دو کشور نیست. د ایران د بهرنیو چارو وزیر هم د اسلامي امارات د اعلامیې په غبرګون کې په یوه ټویټ کې ویلي چې په وروستیو څو میاشتو کې په زلونو د هیواد د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقین غوښتنه کړې ده چې د هلمند سیند د تړون له مخې له دغه سینده د تخنیکي پلاوي د لیدنې او د اوبو د کچې د معلومولو زمینه برابره کړي. درخواست سریعمون این از اسامی رو هم دادیم که تیم فنی ما از سطح کچکی باستید بکنه و بر مبنای اون قضاوت بشه که آیا آب در سطح وجود دارد یا وجود ندارد. آقای رئیس جمهور هم از ماها قبل به ویژه در روزهای اخیر دستورات اکید به ما داده. د هلمند سیند تړون په 1350 کال کې د کابل او تهران ترمنځ د موسا شفیق او امیر عباس هویدار لوري چې دغه وخت د دوو هیوادونو لومړي وزیران و لاسلیک شوی دی. د دغه تړون پر بنسټ افغانستان په نورمال او 20 کال کې باید ایران ته په هر ثانیه کې 6 متر مکعب اوبه ورکړي. هرگاه سال نورمال آبی در اثر کمبود بارندگی ها تنزل پیدا بکنه و یک وضعیت غیر نورمال متناسب با میزان کاهش آبدهی دریای هلمند از میزان حقابه جمهوری اسلامی ایران هم کاسته میشه. د ایران د حقابی موضوع په داسې حال کې د کابل او تهران ترمنځ ګرمه شوې ده چې تر دې وړاندې د هلمند یو شمیر کروندګرو او اوسیدونکو له سرپرست حکومت غوښتي دي چې په اوسنیو شرایطو کې له ایران سره د حقابی مسله مطرح نه کړي. د دوی په وینا د هیواد ډیری ولایتونه په تیره بیا هلمند له سختې وچکالۍ سره مخ دی او ګاونډیو هیوادونو ته به د اوبو ورپرېښودل کروندګر له سخت وضعیت سره مخ کړي.